پښتو ژبه وتلی مشهور هنرمند منګل استاد د امریکا کالیفورنیا ریاست نه ورجینیا ته راغلی دی. منګل استاد ورجینیا ته په خیر راغلی. خدای تام خوشاله لري چې دغه زمينه مسایل شو چې نور خلکو سره د په تماس کې کله کپول جوړ شوې. منګل استاد تاسو مینوال مونږ د ډیور ریډیو لیدونکو د هغه ذهن کې پښتنه راځي. هغه منګل استاد چې د پاکستان افغانستان پر ریډیوګانو ټي ویانو باندې په وخت په وخت په نظر راتو په امریکا کې دی، د څومره مودې نه په امریکا کې او په څه حال کې دغه کله ګورم مینوالو ته وایي. رښتیا خبره ده چې مونږ د اسلام آباد نه رالو امریکا ته، اولس کاله کېږي 2000 کې راغلی وو. ها، کال 2000 کې راغلی یې. او دا تاسو کده نو کوم ژوند په امریکا کې خوند کې کنه په افغانستان کې خوند او په پاکستان کې؟ ولا افغانستان او پاکستان کې دواړو کې. دلته خو ډېر خلک به هغه کوي، مګر ډېر پکې خپه یم. رښتیا خبره درته کوم، سکون راکشته دا خبرونه چې اوري دا ځوانان مري. دا انسان برای تمل ته وایسه چې د صلح سندره مو ورته کړی وای. هنري فعالیتونه په کوم ځای کې دي؟ څنګه دي هغه شانتي دي څنګه چې په وطن کې؟ نه نه، بالکل په دې شپارس کالو کې مې یو کسیت نه ده سب کړی. په پېښور کې چې مونږ وو، په اسلام آباد کې وو، پېښور ته کسیټونه په شالمار کې ډېر ثبته وو. نو زه خو داسې وایم چې ډېر د خلکو تقاضا پکې ډېر وه، له حده وتی. دا کسیټ والا به وخت به مو نه درلوده، په دې چې په خپل ملت او په خپل خلکو کې پراته وو. همغه څوک چې ګوري چې دا منګل استاد او قدر دا لویه روحي تداوی ده، هم د ما دپاره او هم زه چې کوم درد په سندرو کې دوی ته پیش کوم، دا هم د دوی د زړه بړاس د ویستو لپاره یو د بل لازم او ملزوم یو. دا چې بیخي په اتفاق شو پاچاهان است، خدای دې ژوند کې پښتانه مې لکه بې مورا ما شون ځانم پسل ګویم پسې لکه بې مورا ما شون ځانم پسل ګویم پسې لکه بې مورا ما شون ځانم پسل ګویم پسې جانان جانان ناره وهما لارمان سرا کنما سو سم کارو د جانان عشق تړون یې زدړون کلمه د سانا سرا امریکا دا په امریکا کې هر تن کور کې ځوان دی زنانه دا او نوکرې کوي د خپل کورن غری چلول لپاره. منګل استاد څه کوي د خپل کورن غری چلول لپاره، د خپل کور چلول لپاره؟ فضل د خدای داسې پروګرامونه ډېر لوی لوی کنسرتونو ته نظم په خپله تبه او داسې شخصي انډیوالان او فامیلي پروګرامو ته ځم، ګزاره مې د خدای په فضل ښه ده. خو زه پوښتنه دا لرم ستاسو نه استاد، چې کله پښتانه یا دغه شانستاسو غونته استادان مشران خارج ته لړ شي، هغوی د سیمې په حالاتو باندې ژور نظر وي، نو د یو هنرمند په حیث باندې آیا تاسو د دې ځای نه چې ګورئ په افغانستان او پاکستان کې چې کم هنرمندان دي، آیا هغوی د پښتو ژبې چې کم خدمت کوي، د سندرو د غاړې، د شاعر د شاعرۍ د غاړې، په هغه ډول روان دي؟ تاسو ته مطمئن یې کنه؟ بالکل مطمئن یم. ښه سوال دی راته وکړه، چې خدای دې ښه صحت ورته ورکړي. خیال محمد استاد تکلیف لري، لکه دغه لکه پروګرامونه کم شوي، چې خدای دې ښه صحت ورته ورکړي، چې د پښتنو د غزلو بچا ده. رښتیا درته وایم چې د افتخار وړ سړی ده، داسې خلک بیا نه پیدا کیږي. مگر استاد اولمیر هم په افغانستان کې ژوند کوو، هغه بیچاره چې مړ شو د کفن پیسې یې نه درلودې، شاروالۍ خښ کو. دا د ژوندو پښتنو افغانانو دغه دستور ده چې ځوان وایي چې یار له کوڅې تېر کړه او خوند ترې واخله نورې هېر کړه. چې ځوان وا او څه ښایسته اواز او دا ډنګ ډون پریشانی چې در باندې راشي، بیا څوک دې مدد نه کوي. څه ګڼې د پښتو موسیقي د جدید دور سره پزغل کې برابر روانه ده، رستو دته مخ کې راته څه ګڼې څه وینې؟ د استاد په حیث باندې، د یو هنرمند په حیث باندې څه به وایې؟ موسیقي په لحاظ مونږ باید صحیح ده، د نور شیانو نه به استفاده کوو، مګر داسې نه چې خپل اصیله موسیقي اصیله ټپې، او دا د یوې ټپې زور په دې بسته دنیا په یو
تپه باندې یو کتاب لیکو دا شیان دا باید چالور نکو دا یو غنی فرهنگ ده خپل استاسو مینوال د ډیور ریډیو اوریدونکو لیدونکو هغه بس تاسو غواړی چې تاسو غږ هم اوري ډیره موده پس به ور د ډیور ریډیو لارې پس هم تاسو وخت په کنسرتونه پروګرامونو ته ځي نو تاسو زمزمه به هم اورو خو اخیره پښتنه دا لرم د زمزمې نړوان دي او هغه دا ک موسیقي شاعری سندرا په سیمه کې امن سوکاله خوشاله تعلیم ته پرمختګ کیسومره رول لوبول شي تاسو په نظر یو خصل فیصد ده دا زر فیصد ده په دې چې په دې له زمون پښتانه ورونه چې ډیر اطراف په دې قانیانو باندې بل سیوات په من کې کم ده هغه خو لوستې نشي دی او شاعر درد دغه سندرو ده پر دې غوږ دی دغه دغه نه غلیمت خبره ده دلته کې زمونږ اوریدونکو لیدونکو د پاره به او خپل مینوالو د پاره څه زمزمه کوي درنلره مسافرم خوږ مور در په در خورې پسرم خوږ مور درنلره مسافرم خوږ مور در په در خورې پسرم خوږ مور بے وس او بے کس خزان خزان کلم بے وس او بے کس خزان خزان کلم ستال غیکنا چې بهرم خوږ مور در پزر خورې پسرم خوږ مور اوس له شرقه تر مغربه امراغاله اوس له شرقه تر مغربه امراغاله درد لنشم بی وزرم خوږ مور در په در خورې پسرم خوږ مور در په در خور په سر يم خوږی مور ډیر مننه خوږی مور مهرباني تاسو نن ډیر مننه خبرو کول یو جهان مننه استاد کوو دانش مننه